اسلامی امارات د محمد ماکیک د ورستۍ څرګندونو هرکلی وکړ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، ښه راغلاست تر توا. د افغانستان د اسلامي ګوند مشر محمد ماکیک افغانستان انټرنیشنل شبکې سره په خپله تازه مرکه کې له خپلو پلویانو غوښتي چې خپلو سوله ییزو مبارزو ته دوام ورکړي. هغه زیاته کړې، اوس مهال اسلامي امارات سره د جګړې کوم پلان نه لري. ماکیک له اسلامي امارات څخه غوښتي چې د ټول شمول حکومت جوړول چې د دوحې هوکړې لیک یوه برخه ده عملي یې کړي. هغه ویلي په افغانستان کې د نن خپلو سوله ییزو مبارزې ته دوام ورکړي. موږ اوس لپاره د جګړې پلان نه لرو. اسلامي امارات ته موږ مشوره دا ده چې جنجال دې نه کوي. په همدې حال کې د اسلامي امارات مرستیال ویان بلال کریمي سلام وطندار سره خبرو کې د محمد ماکیک د ورستۍ څرګندونو هرکلی کړی او له سیاسي مشرانو یې وغوښتل چې د اسلامي امارات سره په همکاري د افغانستان شته ستونزې حل کړي. هغه د پسرلي په رارسېدو سره د کورنیو جګړو او د لانجو د پیل په اړه خلکو اندېښنو ته ځواب کې وویل، اوسمهال په عملي ډول جګړه نشته او هېڅ ډلې ته اجازه نه ورکول کېږي چې د افغانستان امنیت ګډوډ کړي. په همدې مهال یو شمېر سیاسي شنونکي د محمد ماکیک څرګندونو په غبرګون کې وایي چې اوسمهال افغانستان څخه د جګړې لمن ټوله شوې او خلک هم له جګړې څخه ستومانه دي. د پوهنتون استاد او د سیاسي چارو شنونکي محمد استرابي وایي چې محقق دا درک کړ چې نور خلک د عوام فریب رهبرانو تر شا نه درېږي. د هغه په وینا د پسرلي موسم په رارسېدو سره به په افغانستان کې جګړه نه پیلېږي. استرابي وایي لویدیځ اوسمهال د اوکراین په سیمه ییزې جګړې کې راګیر دي او د افغانستان جګړه کې به پانګونه ونه کړي. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت په واکمنېدو زیات شمېر سیاسي او قومي مشران له هغې ډلې عبدالرشید دوستم، محمد محقق او عطا محمد نور، کریم خلیلي او نورو مشرانو افغانستان پرېښود او نورو هېوادونو ته وتښتېدل. ډېره مننه چې ویډیو مراسب تر پایه وکتل. تر بیا او بلې ویډیو، د الله په امان.